ಮಾಡ್ತಾ ಹೋಗ್ತಿ? ಒಮ್ಮೆ ವೈರ್ ಸೋಕಿ ಸೆ ಹಾಲಾದು ಕಿಸ್ಮುಗ್ ಸಂಕರಾಶ ದೇಗರ ಜಮುಗ ಕಾನು ಹಾರ ಖಬರ ವಲೆ ಮನೆ ದಾಸೆ ಖಬರ ಕವಲ ಆಸಾನ ದಿ ಹಾಗ ಖಲಕ ತಲ ಜಮುಗ್ ಸಂಕರಾಜಿ ಖತಾಸೆ ಉಸ್ ಜಮುಗ್ ಪಚಂಕೆ ಇಚ ಖಬರ ನಷ್ಟಾ ಸಬಾ ಬಲ ಜಾಯ್ತಾ ಲೇಕ ದವಲ್ ಕೇಗೆ ಮಾಲೂಮ ಅನ ದಸ್ತಾ ಸುಬ ಜಾಯ್ಬಾ ಚೋಗ್ರಾಜಿ খবর শুয়ে ಅಶೋಕಮಾನ್ ಸಾಹೇಬ್ ಮೋಟಾರ್ ಬುಲುಕ್ ತಲಾಡ ಗೋರಾಡಲ್ಗೆ ಅಮರ್ಷರ್ ಮಲ್ಗರಿ ಅಸತಾತೆ ಸಮಯ ಅಸ್ತಾ ಹೋಯ್ ಬಾದಲ್ ಸಮಯ ದಾಯ್ ದಲಿ ಮನೆ ಆರೋ ಹೊಂದೆ ಅತಲ್ ಫಕ್ರು ನಾ ಕಾವೆ ಅತವಳೆ ತುಮ್ನ ಡೇರ್ ಫಕ್ರು ನಾ ಕಾವಿಯ ಡಾಕ್ಟರ ಜಳಮೆ ಮಪತಂಗವಾ ತರಹಕರ್ ಗೋಡಿ ಉಲಿಸ್ ವಾಲಿ ಉನಿಸ ಕುಮಾಂಡಾ ನರೂರಾ ವಾಡುಕೆ ಉಸ್ಮಾನ್ ಜಮಾ ಮಖತರ ಆಗರಾತೆ ವಯಲ್ ಚೇತರಹ ಗರ್ವಲ ಸ್ವಾಲಿ ನೀಸಿ ಪಾಡೆ ಫಕರ್ ಕೋಮ್ ಸವಕಂ هر ماشون چوگو ده سایی دوکان در زوی و ماشون سسمان پایده مکو جلینا پایده مکو جاسوس وایلی ول چلیک ماشوم سره دای دا هم اغا ماشوم دای چه جاسوس وایلی ول هر ماشوم پرس پوهیگی زر کوای زر کوای زر همان تزو ماشوم چیز دلار حقازر پیدا کنی حالا امر مسود قماندان سیب تاسی لار شای امرم پس اکی قماندان سیب دا به شرفان لکوم زینه پوشو چی مگدل تر ازو ها دوله چانا خبر اخلی دا در یامزل شو هاو اخبال فعالیتون پایل کردی خومنگ تر روسه دا اخوی پاڑا هیت معلومات نلرو خا ساما دا مشا اتا خوال گراما و سوی آدامی پیدا که ادان زور دای اکی دایشی دالا مگ سرا دیرم رستو کی دا باید اخبار کو تولا ولا سوالی که دا کورا نی ولا تول چی رازی چیزو مرمی لرمی خورمی را تو بوشل بشرفا
داده دی ماشومانو لوبا گرنه لی دا ها؟ یو کال کیگی چی جی جی کا دا فلان جوڑ کرده دی دا عملیت دی ملگرو ملتونو فکر دی زیتر آروی دا مونگ تا یوازی نی فرصا دا احمقا که دا فلان افشاشی تو پوهیگی چی جی جی کا لی مونگ سر سکوی دا زنگون کدر د زنګون کدر ماشوم درنه څنګه وتښتېد د هغه له امله عملیات لږ وخت سره مخ کېدلی شي د ماشوم په خبره څوک باور کوي اندېښنه مه کوه له هغه غره نه ژوندی نشو وتلی هلته به د لیوانو خوراک شي کله چې تا لیلا ووژله هغه نه وروسته ته بیخي بدل شوی لیلا ما نه ده وژلې ما قومندان ویشته بارانه په هوش راشه زه زړه په چا نه سوځوم دا څه دي څه درمل کراوې بې شرفه درمل کراوې ها تو دل ته پته ماشي کله چې مې امر وکړ دا موټر د قومندانۍ مخه ته ورسوي زما په امر پوه شوې پستر ګو نازا قومندانۍ نن شپه وسلې را رسېږي ته هم په هوش راشه راځه چې ځو سرحد زده کار نکوم رونا په هوش راشه راځه چې وتښتو سرحد نه مونږ وژني رونا هر څنګه چې بیا اخر کې وژل کیږو مجبور یو چې وتښتو د خپل ځان لپاره نه د خپل ماشوم لپاره مو ماشوم ښه څنګه کېدلی شي دا به څوک وي ګلان را لېږي قدم په قدم ما تعقیبوي د اوبونۍ بکسره بسلی خو ځان نه ښکاره کوي څوک پوهېدل چې زه ډیپو ته ځم سعید ښکاره ده چې هماغه دی اصلی خاغله سیده سلام د ساختمانی موادو لیست پسې راغلم را وړی مې دی ژوندی اوسې اصلی الله الله هغه سید پوهېده چې زه ډیپو ته ځم خو دا څه څنګه کېدلی شي ښکاره ده چې دا ګلان سید دلته را وړی وو ډیپو ته هم را پسې پټ راغلی وو کېدای شي چې دا سړی له ما سره مینه ولري سمه ده مه خفه کېږه زه له هغه سره مینه لرم او که نه زه پلټې وایم له هغه سره څنګه مینه کولی شم داسې چېرته کېدای شي هغه دښمن خواته دی دا څه فکر کوي فکر کې یې څه ګرځي لکه چې همداسې ده اکرم سره کار کوي خو د هغوی له ډلې نه نه دی کېدای شي چې یو ښه سړی وي Thank you.
په دې شپه کې دلته څه کوي؟ زیم خیرات دی په دې وخت کې دلته څه کوي؟ هغه ما په ټیپو کې یو غږ واورېده، فکر مې وکړ کوم غل دی. ژوندی اوسه چې دومره پام کوي، خو زه دلته یم، اندېښنه مه کوه. زه نه پوهېدم چې ته دلته یې، ښه شپه درته غواړم. تا ته هم. چارګانې ورشلې دي دا ستونزه باید حل کو جلیدا مونږ باید ګیدرانو مخه ونیسو دوی لکه پیریانو غوندې دي کله چې موږ کوم څه پیدا کو هغه وخت هغه ځای ته رسیدل مو کار خراب وي ماشوم نشته کوم اندازه پیدا مونږ شکرای دا سه خارج ته تخته دلای دا سه چې د نو ماشوم له سوالې ته تل کوم اندازه تما کېګم نن به وګورم چې څوک ما ته ګلان راوړي سهار په خیر اصلي سهار په خیر نکوم نن کار ته در باندې نا وخت شو هاغه حالت میره ته خنخ کړی ده خو اوس خیم راغلم چې درته وایم د مواد ډیپو ته مزه دفتر کې د کار پاتې دی هاها سم ده دا ګلان کې اکدم سر به تر ځم فکر کوي چې دا ګلان مارا وړي راځه چې زو بارزی لاس لې سره څه کوي ته دلته څه کوي ها ایا او ګانګ شاهین لټاوم اخال کو راته وایم چې هغه ګانګ شاهین ا دې خواته لاړو والو ته وګوره ملګریا شاهینا په هغه جنې مېن شوې ډاکټر ا ګور ملګریا ان کار وکړه زه هم یو وخت ځوان وم اپا دې خبر په هغه ملګریا اپا دې هر څه په هغه دې ګلان ملان وړل پام کوه چې کمانډان صاحب ته ا ادا سره ټول خبرې کوي ګور فکر وکړه چې زه هیڅ له خبر نه خبر نه یم تاسو ما په اړه څه فکر کړی زه خو شیطان نه یم ا کار نه چې نه وایم ا نه وایم خو ادا سره خبره شته ازه خو خبرم چې تا کوژ دنه لره دا نو سره ټول کار دی ا زلغه جلې سره واده نکوم من واده کوم هغه مې کوج دندې او قدې دې تاسو به جنې شاهین نشته په دنده کې ده مخابره ټلیفون ملیفون څه نشته ضرورت خبر ورکړي قومندان دې ورته خبر ورکړي ډېر مهم ده په پټه حمله ډېر په غوسه کېږي بخنه غواړه مسکره وروره خیر دې شاهین ته یو خبر ورکړه چې له دندې نه راشي د شاهین دنده ډېره مهمه ده اړیکه سره نشونی ولې تاسو ورسته بیا راشه خو مخکې لراتګ نه یو ځل ټلیفون وکای لا را ګورا
هم داسې دیوی البته چې راځي مخکشه شاهینا امالګریا دا مینا ساله فارخانه ده فکر دې بخې ګډ وړیږي وګوره د اصلي د ژغورل لپاره لاسې ساله ته ورسېده همدارنګه دا هم معلومه ده چې هغه اصلان له تا سره مینه لري او کې نه لري زه خو وایم چې دا خبره پرېږده اصل لاړ شه خپل کار دی وکړه خپله لاره دې ونیسه شاهینه ما ډېره هڅه وکړه خو خپل ځان مې کنټرول نه شو کړی او زړه مې قانع نه شو مینه مې پیدا شوه یا دې خبره ته دې وګوره تا هغه چېرته سمه ولیده چې ته پرې میان شوې ملګري ته زما خبرې ته غوږ نه نیسې ډاکټره امرو که مشا شایخ پیدا که زر میدان ترا شای سو وای سامادا مشا رازو او واده وره دل رازا چه زمایان ملگریا رازا چه زو آقای دول سواله با دوزخ بدلوی دیره وینه با تویشی که دست فکر رو کجلی دیزن رو غوا تو دست خانشی که دلی چه زمونگ ماشوم پغره که پیدا شی لده زینه تختو زغوار مچه خپل ماشوم بخپل کور که او بخپل کورنه که لوی کما سر حده مونگ پیدا کوی هاگوی مونگ وجنی رونا از کارو تا پناردو البته چه آقای لیمونگ نساته نکوی خیر دیه و چرا وکا هغه کورانه مړی مو پغره کې پیدا کړ افسوس وی په هغه وای د هغه پایله هم داسې و هغه کورانه په هر څه په هدله د هم له عمله یې وژلې دي خو موږ د هغه وړ کوسمان مړی پیدا نه ک کار د شهغه تخته دلای نور کسان د بلوک شاو خو غړ لټوي مونږ هم باید ولس والے ولټو او اسمان پیدا کو ماشوم دادې سمه کومندان سې زر کاوه زای نور خواره کیگو کیسه را وړې دي خو ما ونه لیدل ای ډېر پام کوي فکر مو هر خواته ورته دا کوماري کار نه دی څلور خواته مستر کې خلاصې کوي سبا ته شګه هم راځي خښته بدل تکې دی سیمنٹ به هم دلته کېږدی ځانونه تکړه کوي ډېر پام کوي وګورئ هغه ځای درته ښکاري هغه دوه کونجه نه دي ټول شیان به هلته ځای پر ځای کوي ګلانه تر اړ خپله تښتي ولې د سړې غوندې زما مخې ته نه راځې او ماته د زړه خبره نه کوې خیر کې خدایه پوه شه شجلۍ هغه دښمن خواته دی په هر حال کله مو چې کار خلاص شو هله چې کومي ځای شیاندي هغه به د باندې وباسي سمه ده پوه شوی اصلی باید چیرته ویسې زایدی کښته ډیر پام کوی که کومه تېروتنه مو وکړه ټول وژنم پوه شوی امرم پر ځای کېږي نه زه قومندانې ځئ وروستی کار هم وشو سرتېرو ته وسلې رسېږي ها نور نو هیڅوک زموږ مخه نشي نیولی ولسوالۍ اشغالوو او د کردانو یو لوی دولت رامنځته کوو کومې ور روان دی زیم شیموز ته دلته څه کوې یو ډېر مهم خبر لرم نزا قومندانې ووایا اغه سماده خاصه ماده پیسې دې درکوم خو که مهمه نوی واجنم دی
رونا او سرحد ستونزه پیدا کړي. چونده اوسی وراره سرحد وراره زماگران وراره چیزو از دست پسر در خفه شوای مرار میرمنم انا زی اکه نر اغراض لار نشوای نه زویا تاسو ژوندۍ نه پرېږدي. هیڅوک له موږ نه نه خبرېږي. زموږ ماشوم پیدا کېږي. څه ماشوم پیدا کېږي؟ رزیلانو بېشرفانو، مسله هغه نه ده. نازه قومندانې، هغوی وویل چې موږ عسکر ته تسلیمېږو. ما هو ورته وویل چې په دې کار کې زه تا سره مرسته کوم. هغوی به په هر څه اعتراف وکړي. هغوی رزیلان زموږ عملیات بربادوي. نازه صبر نه کوو، په قهوه خانې برید کوو. اپلاټې مه وایه، صبر وکړه. تر عملیاته پورې موږ د برید کولو اجازه نه لرو. که یو کس ونیول شي، پلان بربادېږي. جیجیکا هم زموږ سرونه پرې کوي. یو کرایي قاتل شته چې سازمان سره کومې اړیکې نه لري. دا خوڑل گئے مشر دے غوی ته وای چې پنجرې ښې پاکې کړي. سمه ده، زر کوه. ښکاره ده چې ډېر شرمېږي، د همدې لپاره خبرې نه کوي. نو څه ته په تمه یم، زه ورسره خبرې کوم. اپلټې مه وایه اصلې، په هوش راشه. هغه د دښمن خواته دی. نه پوهېږم، هېڅ یې نه پېژنم. کېدای شي کوم ډول چې زه فکر کوم هغسې نه وي. د دې ځای خواړه مې هیڅ نه خوښېږي. د باندې نه مې راوړي، دا وخوره. سمه ده، خورم یې. بد سړی غوندې نه ښکاري. زه غلط فکر کوم، سید د هغو کسانو غوندې نه دی. فکر کوي چې ګلان ورته ما راوړي. پوښتنه کوي، خو جرأت نشي کولی. که زه ورسره لیولتیا ښکاره کړم، کېدای شي جرأت پیدا کړي. خپله مینه ماته وښيي. سعیده، دلته راشه. د خوړو نه دې مننه کوم. دارو دې شه. تازه ډوډۍ راشه واخلې. تازه ډوډۍ ګرمې ډوډۍ واخلې راشه. مزره ماشومه په دې ځایونو کې د کوم ماشوم نه دی لیدلی چې د عسکر جامې اغوستې وي. نه زویا، نه مې ته لیدلی. Thank you.
البته چې پیدا کوم دی. خلاصیگی او الله مغتا نه وګور سړی او که حیواني مورې ته خو یې نه بدل شوای دا کرا او دې درها غو تا کا ور شوای ما هو یا ما هو يم هو رانګ دیشا رانګ دیشا والله چې زه دا به څه خبر شوای و ای اون سنا خبر شوایم تا قهوه خانه لاری دار اختیار دا ها اختیار دار اختیار دا آسا خبر شوایم چه تخفل لاره بدل نکنی آسا میکنی وای نور نو داسر ازالات نو پاتی چنو ماسر اکنی وای او نور را تا واشا آو از ما مور را تا لیوان اکنی ما هو خوشم چه مخیطا می راگ لی اپای او سخت حالات کرا گیریم آسا خبر دا اللہ کچه تا بور مور غواری ما هو گتلا مارا پیسے غواڑے نو یو قران ہم نہ درکو نہ ادا سے نہ اچھا خبر ادا پغرا کے میں اورا رہو اے وینجلی سارے مینا پیدا کرے معصومی پیدا کی گی یا افسوس دی ہاوے اس واج نہیں ما ہو لو ما سر میں راستہ بکا اگے غواڑے چ اس کارتا تسلیم شی اگے چرتا دے دس لے گڑان دے ما پکا وہ خانہ کی دی اسا مارا اماشا اماشا جان لے دوا مرکز ډاکټر امرشاه دوا کا ساندي غواړي چې اسکارو ته تسلیم شي چیرته دي د دې میدان شاته یو قهوه خانه ده په خوانه قهوه خانه حالت دي زه هم حالت یم سلام ده هم له اوس راځو ها غوي راځي خدای دې له تا راځي شي ډاکټر یا اوس دوا اجل دی و هم ورته دی اوس دی او راځم ورځ په خیر اصلا ورځ په خیر چیرتا بیس مریا راغلم قماندان صاحب اتا حمله کچ کوم کار پسې ګرځي خو نه پوهیږم سر ودانه ګای غانو نا ګوخا کای پام ګای قماندان صاحب قماندان صاحب مخشا مخشا رفا چیرته وای اوس را ورسېدل هغه سړی دی خو ته وته د ټولې مباشا به شره برازیل جاله لا وړاندې ګو
دا بے شرف چیرته ورک شو دے سارا کے گورو دارازیل چیرته ورک شو دا زای باو گورو قماندان صاحب آغا دے اصلی کور دے قماندان صاحب جلیلا شاہینا زہر کا بھائی خوارے کی گو امرا پر دے کی گو قماندان صاحب زیم سعید سلام مادن نبی دا گلان تا دلتا راوڑی سعیدا ها ولی زکه چه زلتا سره مینه لرم آغا زهم لتا سره مینه لرم جلیل هغه ورک شو خدای پوهیږي چې هغه کوم سر کې نه وته شاهینا دوا مرکا مویده که گز مریا امر وکی قماندان صاحب ده سرک دلار شه هغه باید تو ندکتی زرکاوا زرکاوا شاهینا زرکاوا موږ باید هغه سړی ونیسو د دې فکر چیرته دی ها جلیلا زرکاوا زو فکر دې په ځای کا فکر دې سم په ځای کا ملګریا خدای ته له ما سره مرسته وکړه زه له دې جلې سره څه وکړم دا ټول ستا له امله وشول هغه دې ولې عسکرۍ ته پرېښوده کاش چې مې واده ورسره کړی وای زه شاهین غواړم پلاره رامزیا ژبه دې ډېره مه اوږده وه کنه نو پرې کوم یې درته پلاره څه ته وګوره هغه شاهین نه دی شاهینا رامزیا کاکا مې زویا ودرېږه زویا ودرېږه زویا زویا ودرېږه ودرېږه زویا پلاره هغه چیرته ځي زه څه پوهېږم مخکې شه زور کوه دوی دلته څه کوي ولې راغلل زه اوس څه وکړم ګولګا دوه راپور راکړه څوک نشته ګولګا درې همداسې نور هم مخکې ځم سترګې دې خلاصې کړه که هغه سړی مو پیدا نه کړ ستونزه لویېږي پوه شوم ګولګا درې اصلا زه دې ډېره حیرانه کړم خو ته پوهېږې ما هم داسې فکر کړی و دوی ټول ځایونه نیولې دي اوس هم ما پسې ګرځي زر کوه موږ باید بیړه وکړو ښاغلی اکرم په تمه دی څنګه ووایم چې زه له تا سره مینه لرم څنګه ووایم ها سربیره پر دې چې ته له بل چا سره ګرځې سربیره پر دې چې کوژ جانه مې را پسې ګرځي شاهینا شاهینا ګولګا پینځه زه د ډیپو څنګ ته راشه پوه شوم راځم پلار هغه ولې له موږ نه تښتي خیر دی زه به له تا سره ګورم هغه مو ولې پرېښوده چې له تاسو نه لاړ شي نیشاو وسله ونیوله یو سرتیری په پخه وویشته تا
تاسو د دوه روپیو سرتیری هم نه یی رازیلانو که په داسې حالت کې هغه پولیس ونیسي د بلبل غوندې هر څه وایي زموږ پلانونه افشا کیږي خدای مو ووهه احمقانو بسنه کوي چې موږ دلته خپل یو متر بیرغ پورته کړو نور کارونه په خپله مخې ته ځي خو که تاسې خپل کارونه سم کوي هغه ځناور باید زر پیدا کړو هر څه سم روان دي کومه ستونزه نشته ریښتیا هم هر څه سم روان دي همداسې ده هغه نښان ویشتونکی نه و هغه دلته څه کوي خدای دې ووهي زموږ د سر مصیبتونه دلته دي کله چې موږ یې ولیدلو لاره یې بدله کړه کومه خبر راشه ورپسې ورځو که دوی هغه نښې پیدا کړي موږ تبا کیږو مخکې له دې نه چې هغوی یې پیدا کړي موږ یې باید پیدا کړو ها زرکوی زرکوی لدې ځای نه ورک شئ ووځئ ورک شئ زرکوی هغه نشئ مونږ تبا کوي بارانه